السلام علیکم everyone جی سټوډنټس نن زمونږه لیکچر نمبر 15 دی سټوډنټس په لیکچر کې به مونږه خبره کوو په ایډیټینګ گروپ کې د نن زموږ سره چې کوم سارت اینڈ فلټر آپشن دی په دې کې صحیح ده سټوډنټس کله چې د آپشن باندې مونږ کلیک کوو نو مونږ ته س آپشن چې کوم دی مزید اوپن شي یا سب آپشن په دې آپشن کې د نن زموږ سره کوم دی هغه ولې زموږ سره دی سارت A to Z سارت Z to A بیا کسٹم سارت دی دغه نه بعد زموږ سره فلټر دی کلیر دی اینڈ ری اپلای دی صحیح ده سټوډنټس په لیکچر کې بیسیکلی مونږه د فرست 3 آپشن ډیسکس کوو دا غنه بعد زموږ سره دا کوم لاست 3 آپشن دی فلټر کلیر او ری اپلای دا مونږ بیا په نیکسٹ لیکچر کې ډیسکس کوو چونکه فلټر کې بیا کار لګ سم هاو سیوا دی نو چې تاسو په خدای قصر پوه شئ او د لیکچر ډیوریشن هم سیوا راشي سټوډنټس څنګه چې تاسو ته پته را د اوسه پوری دومره 15 لیکچرز مونږه چې کوم دی دا سم هاو کور کړل نو تاسو خو د هر څه فیر سیریز وغیرہ د قصونه فوي صحیح ده نو مطلب مې خبرې داري چې کله مونږه په انټیجر باندې داسې ټایپ اپریشن پر پام کوو نو دا بالکل ایزی خبره ده خو چې کله مونږه په کریکټر باندې لیټس سپوز نو سره کریکټر د داسې چې کوم دی اگر ریکوما نو په دې کې زموږ سره د پین ان سیریز والا آپشن چې کوم دی کنه نو تاسو کته چې زموږ سره کار نه کوي مطلب په سیریز کې پیل کړل خو زما سره A B C D داسې په دې سیکوینس کې رانل بلکې سیم هم هغه کریکټر چې کوم دی هغه زموږ سره پیل کیږي صحیح ده نو دا غیر پر سټوډنټس کله زم چې راځي داسې پیل کمال څنګه چې ما د انټیجر پیل ته دا غیر پر د یو فارمولا یوز کوم صحیح ده کریکټر او دا غینه بعد زموږ سره شری زموږ سره رو فارمولا ده او په دې رو کې دنه وته ز لیکم چې را A65 صحیح ده A65 او دا م انټر کوم تاسو کته چې زموږ سره A کریکټر چې کوم دی هغه راغی اوکے اوس سټوډنټس زه کومه دا داسې زړه ریکوما زموږ سره الفابet سوري 26 کنه نو 26 سره پوری دا کوم سوري 26 رو پوری وجه دا ډایرکټ کما سه زموږ سره 26 رو پوری 25 شو 25 رو زموږ سره وای راغی صحیح ده او داسې کزه دا چې کوم دی یو نورم کته کما دلته زموږ سره تاسو کته شي کریکټر بیا چینج شو چونکه فارمولا هغه کې 65 لګولې و تاسو کته شي زی زموږ سره زی پوری دارال اوس سټوډنټس زمونږ چې کوم آپشن دی نه غزم سره د A to Z and Z to A اوس دلته چونکه ما فارمولا یوز کړل دا نو کله چرته په دی باندې زمونږ سره چې کوم دی مطلب یو اسندینګ ارډر دی مطلب A to Z زمونږ سره اسندینګ ارډر دی او Z to A زمونږ سره ډیسندینګ ارډر دی نو سټوډنټ کله چرته په ډیسندینګ ارډر کې کوم مطلب Z زمونږ سره شي د مطلب دا د ارډر الټا کما نو دا زمونږ سره شي د زمونږ سره چې کوم دی نه اپلای کیږي صحیح ده زموږ سره کې نه اپلای کیږي وکاس چلته زموږ سره تاسو کته ادارې پر فارمولا بار کې زموږ سره د فارمولا یو شوی صحیح ده دا غیر پر دا کار کوم زه سمپل دا سیل سلیکټ کوم او دا کوم کنټرول سی مطلب د دې دا ویډیو زه کاپی کوم د جی سیل ته کاپی کوم او څنګه کاپی کوم زه راشم سپیشل پیسټ او زم چې سم ماته ویډیوز په کار د سمپل هغه ویډیوز پرنټ کوم زموږ سره فارمولا وغیرہ ور سره کاپی نشي صحیح ده وسو سټوډنټ دا کار کوو چې دا چې کوم ډي سلیکشن د لپاره تاسو ګوره کنټرول جی کوم زو د ډي سلیکشن د ختمول لپاره تاسو اسکیپ بٹن استعمالوي صحیح ده اوس دا سیل بز دا دوه سم هاو اوکے کنټرول وای به کوم بیرته ساری صحیح ده اوس دا دوه سیل بز کما دا دوه سیل بز موږ سره سکم دا کلیر کوم صحیح چې د ضرورت موږ صفات نه شو اوس ټول زموږ خبره تر دې سیل سره صحیح ده او سم هاو دا سیل موږ سره کاپی کوم دی خو راوړم تاسو ته ډبل ټیبل هم ښکاری صحیح ده او دا سیل با مونږه سکو دا به مونږه کلیر کو صحیح ده او سټوډنټس دا زموږ سره چونکی ویډیو را لګور تاسو فارمولا بر ګوره کنده A دی دا سی D دی C دی صحیح ده ا فارمولا اوس سن دي دا زموږ سره سمپل مونږ دینا ویډیو سپیشل ویډیو تی کم دی هغه کلیو نو سټوډنټس کله په ډیسندینګ ارډر کې زسه کوم د په ډیسندینګ ارډر په دی اپلای کوم تاسو کته شي Z Y X W په دې سیکوینس په سره شي او چې کله د په اسندینګ ارډر کې کوم د زموږ سره A to Z دا په دې سیکوینس کې راځي کریکټر صحیح ده بل اسټرنس تاسو په دغه زموږ سره کوم دي کنه ان سی پاغي باندې هم تاسو داسې اپلای کولای شئ چې لکه زموږ سره لیټس سپوز 1 دی او دا داسې ریک کما صحیح ده 10 فوري یا سم هاو سو پوری زموږ سره هغه 10 فوري واز څه کوم اسټرنس په دې باندې کزه ډیسندینګ دا سٹارټ کوم د زموږ سره لارجست او سمالست واز زموږ سره دا ویډیو بیسټ صحیح ده زموږ سره چې کوم لارجست ویډیو دا هغه به زموږ سره سکیږي هغه زموږ سره کیږي صحیح ده انداز څنګه دا ایکسپاند کما نو تاسو کته شي زموږ سره دا شو ډیسندینګ ارډر کې زموږ سره کومه د بیرته اسندینګ ارډر کې کما زموږ سره پاسندینګ ارډر کې شو صحیح ده و سټوډنټس د دې نه علاوه زموږ سره چې کوم د کومنګا
دې کې بل زموږ سره آپشن دی کسٹم سارټینګ. اوس ګوره که چېرته تاسو ډیټا ټیب ته راشئ او په دې کې دننه تاسو وګورئ نو زموږ سره دلته ګوره سارټ اینډ فلټر دا سیم آپشن دی کوم چې موږ هلته وویلو اسینډینګ اینډ ډسینډینګ صحیح ده او داسې بیا زموږ سره چې کوم دی سارټ دی مطلب زموږ سره کسٹم سارټینګ دی صحیح ده. اوس سټوډنټس راځو کسٹم سارټینګ څه ته وایي. لیټ سپوز زموږ سره دا نیم دی امیر صحیح ده. زم چېرې د امیر نیم چې کوم دی دا کوم سټوډنټ ساري دا نیم مطلب موږ سره کوم سټوډنټان دي دا سټوډنټان او د دې سره ریلیټډ زموږ سره کوم مارک دي دا دواړه سیل سارټ کول غواړم. مطلب یو سیل خو زه سیمپل سارټ کولی شم که نه سیمپل څنګه سارټ کوم یا زه راشم سارټینګ ته یا زه A to Z کوم یا Z to A کوم لکه مطلب A to Z کوم او دا زه اوکې کوم تاسو کتلی شئ زموږ سره A to Z داسې سارټ شو خو یو سیل سارټ شو صحیح ده. زم چې نه دا بل سیل چې کوم دی دا دواړه موږ کسټملی یا مطلب ډېر سیل تاسو یا کالم ساري سیل نه کالم چې کوم دی تاسو سارټ کول غواړئ نو هغه تاسو سیل کړئ. زموږ سره یو کالم شو زموږ سره ټوټل بل کالم شو نو دې نیم کالم څه کوم زم چې دا سارټ کوم او د هغې سره سره دي د دې چې کوم نمبر چې هغه ورسره هم زموږ سره سارټ شي. نو زه دلته راشم سټوډنټ کسټم سارټینګ ته او په کسټم سارټینګ کې دلته څه وکړم دلته ولې زه سارټ کوم څه شي زه هم چې یاره زموږ سره چې کوم نیمز دي صحیح ده هغه او د هغې سره دلته بل یو بل لیول ایډ کوم ایډ کوم چې یاره زموږ سره کوم ټوټل مارکس دي صحیح ده. نو د دغه سیکوینس کې ته زموږ سره ډیټا څه کا د زموږ سره سارټ کا صحیح ده. او بل که تاسو ډیټا کې هیډر نو اوکې تاسو دلته کني نو تاسو بیا د ټیک مارک د درې کې دي کنه دا اوس ما وایي چې یاره زموږ سره په ډیټا کې هیډر شته تاسو کته شي زموږ سره هغه هیډر بس په کې سارټینګ کیږي نه که دا تاسو دوری کوي بیا تاسو سره د سارټینګ په دې هیډر هم اپلای کیږي صحیح ده. سټوډنټس ما سمپل دا اوکې کوم تاسو کته شي زموږ سره نیم چې کوم دی خاص چې کوم مارکس کو داسې بیا چې کوم دی زما چې لکه مطلب دلته پکې ما خپل نوم هم لیکلی امیر شهید محمد امیر د هغه چې کوم مارکسونه ګوره هم یې نیم ساټلو او هم د هغې سره د مارکینګ چې کوم دی هغه هم زموږ سره په سارټینګ پام کې راغی صحیح ده. سټوډنټ دا زموږ سره و کسټم سارټینګ چې کسټم سارټینګ څنګه مونږ پرفارم کوو صحیح ده. مونږ کسټم سارټ وایو د هغې نه بعد مونږ اسینډینګ اینډ ډسینډینګ سارټینګ چې کوم دی هغه په ډیټیل سره ووایو او تاسو به پوه شوي وي چې یاره هاو اټس ورک اوکې. نو دا زموږ سره دغه پوره قصه وکړه تاسو کاپي کوئ یو لیول کاپي کوئ صحیح ده لکه نیم لیول دا ما سلیکټ وکړه زه کاپي کوم دا زموږ سره کاپي شو یا یو لیول ډیلیټ کوئ ډیلیټ کېږي یا یو لیول ایډ کوئ نو هغه تاسو کولی شئ هغه تاسو ایډ کولی شئ صحیح ده. بس سټوډنټس دومره لیکچر کې پوره وه سم هاو تاسو په قصه باندې پوه شوي او بس داسې چې یاره که تاسو لیفټ یو ګور زموږ سره سارټینګ کې دلته زموږ سره کین سینسیټیو هم کېدای شي کین سینسیټیو مطلب دا دی چې یاره ټوټل چې کوم دا آپشن پکې هم تاسو کوم ټوټل یا سمال ټوټل یا کیپیټل ټوټل نو کین سینسیټیو والا قصه هم په دې کېدای شي صحیح د هغې نه علاوه زموږ سره سارټینګ اورینټیشن کم یو دی مطلب A to Z سارټینګ چې کوم موږ کوو نو دا د موږ ټاپ ټو باټم کوو مطلب کالم وایز کو کرو وایز تاسو کوئ نو زموږ سره سارټ لیفټ ټو رایټ به بیا راځي زموږ سره لیفټ ټو رایټ به راځي صحیح ده. نو تاسو لیفټ ټو رایټ هم کولی شئ او تاسو چې کوم دی کالم وایز هم کولی شئ او داسې رو وایز هم کولی شئ تاسو کالم وایز هم کولی شئ صحیح ده سټوډنټس. سو تھینکس فار واچینګ.